او په افغانستان کې د خونځي نجونې د تعصبونو او ګواښونو پروانه کوي او په ټینګ عزم او ارادې خپل تعلیم ته دوام ورکول غواړي چې په دې ډول وکړلی شي خپل د هیواد په امنیت او پرمختګ کې اغیزمن رول ولوبوي. په دې هکله د ناټو د تلویزیون یو رپورټ لرو. شپاړس کلنه فرخنده او د هغې همصنفیانې د حضرت محمد د ژوند په هکله زده کړې کوي. زه غواړم چې په راتلونکي کې یوه قانون پوه شم. زما کورنۍ ما سره د لوړو زده کړو په پای ته رسولو کې مرسته کوي. به وطن خود خدمت کړم. په کابل کې د داود خان د ښوونځي زده کوونکي نجونې د نورو لرې پرتو سیمو د ښوونځیو د نجونو په پرتله بختورې دي، ځکه په لرې پرتو سیمو کې نجونې له متعصبو رواجونو او د بنسټیزو اړتیاو د نشتون له امله د تعلیم څخه بې برخې پاتې دي. په افغانستان کې په مجموعي توګه نجونې زده کړو ته لاسرسی لري. د طالبانو په وخت کې څه کم 15,000 نجونې توانېدلی وو چې یو ډول زده کړې وکړي. اوس د اټکل له مخې څه د پاسه 3 میلیون نجونې ښوونځیو ته ځي. ځینې نجونې د اسلام پاله سخت دریځو ډلو له ګواښ سره مخامخ دي. په دې لړ کې په تخار کې د ښوونځیو د زده کوونکو د مسمومولو پیښه وه چې 140 زده کوونکي او 3 ښوونکي مسموم شول. د افغانستان د حکومت په وینا په جنوبي سیمو کې د زده کړې په وړاندې د طالبانو د پروپاګند له امله څه د پاسه 1500 ښوونځي تړلي پاتې دي. تعلیم د هیواد د ملا تیر دی. موږ خواشین یو چې ګورو زموږ بچیان په ځانمرګي بریدونو کې وژل کیږي او یا هم د تعلیم دښمنان ښوونځیو ته اور وراچوي. د افغانستان د ښوونې او روزنې وزیر فاروق وردک وایي ټول سخت دریځي د نجونې د زده کړې خلاف نه دي. ځینې طالبان شته چې ماشومان یې دلته یا په بل هیواد کې ښوونځیو ته ځي، نو ځکه تعلیم د انسان کړه وړه په تیره بیا په افغانستان کې بدل کړی. د زابل ولایت په ناامنو سیمو کې 22 ښوونځي بیرته پرانستل شول. د هغو سیمو ټولنې دا نوښت رامنځته کړ. هغوی د 22 ښوونځیو دپاره امنیت تامین کړ او موږ هم سمدستي ورته کتابونه، ښوونکي او قرطاسیه ولیږله. د ښوونې او روزنې وزارت پلان لري چې په افغانستان کې د تعلیم د پرمختګ په موخه 11,000 نوي ښوونکي استخدام کړي، خو ځینې ښوونکي د جلب و جذب د پروسې په هکله اندېښنه لري. که چیرې څوک په حکومت کې ملاتړ ونه لري، ګرانه ده چې د ښوونکي په توګه کار وکړي. د ښوونکو معاش کافي نه دی. اکثره ښوونکي هڅه کوي چې خپل اقتصادي ستونزې په خپله حل کړي، لکه د اضافه کاري له لارې. هیڅ شک نشته چې افغانستان کې د ښوونې او روزنې په برخه کې پرمختګ شوی، خو دا پرمختګ ډیر سوکه دی او جنسي توپیر او په ځینو سیمو کې د امنیت نشتون د ډیرو نجونو د ښوونې او روزنې مخه نیولې ده. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن.